پوری گرمی کی بہت شروع جو ہے سٹارٹ بسم اللہ الرحمن الرحیم فلم سا اغیاروں میں سنم پکانو اولی ناتر سبی گنا میں دستم پکانو اولی اور دستا اسی طرح شمسا خوزا کی میدا حال شی ریخی ریخی گریوان میں ٹول عالم پکانو اولی استاد بدل دا شیرون نمو کے ابتدا اکڑا اور دیر محترم دے بالکل زمانہ روال ہوتا دے دیتا اور رسول میں ما کلی تنگی کو خپل د نیکه کور ته نه یم تللی وادل ده راغلم په دې موقع زه ډاکټر انګورلي صاحب ته چې نو بلنه ورکوم چې مختصر کلام ووایي شکریه صاحب مهرباني بادل صاحب د پهور مې ویني په مور مې ویني د غزل مطلب ده بادل صاحب سر دې کړله لاره د غر راغللي سر دې کړله لاره د غر راغللي مال ته د ګوتو په سر راغللي سر دې کړله لاره د غر راغللي مال ته د ګوتو په سر راغللي او ما په تا د روغي جرګې کړې وي ما په تا د روغي جرګې کړې وي ته زما حجرې له په شر راغلي ما پتا د روغي جرګي کړي وي زما حجرې ته په شر راغلي ته زما حجرې له په شر راغلي او اوس به منزلونه زړه کې څه وایي اوس به منزلونه زړه کې څه وایي لاره کې دې پرېښو سفر راغلي لاره کې دې پرېښو سفر راغلي او ستا یوې خندا چې برباد کړې دی ستا یوې خندا چې برباد کړې دی هغه کور ته بیا په چکر راغللي او سترګې چې د اوښکو نه راډکې شوې سترګې چې د اوښکو نه راډکې شوې ما ته سوې کاسې په نظر راغللي لاره کې سر انوره والوزي لاره کې سر انوره والوزي ته دلته په څنګه هنر راغللي ته دلته په څنګه هنر راغللي او سر دې کړله لاره د غر راغللي او ماله ته د ګوتو په سر راغللي اوس د خپل ورور او خپل دلته بازي توګه باندې زما له کلي دی خو د کلي نه دی بلکې دې وخت کې زما مېلمه دی پروفیسر اعزاز صاحب تپاس خپل کړه زه خو خپل کلي ځان سره په زړه کې ګرځم په وجود کې ګرځم په وینه کې ګرځم او بادل صاحب تاسو زه د کلي نه وستم خو تاسو ستا مېلما سره د کلي نه د کلي برابر کړم تم نه ما د کلي او دا غزل مو مشارکې ویلې وو مخکې د یو دوه ایکوګانې ویم چې پروا مې نشته که قتلېږم زه مرمه په دې چې داسې نه دي په کار کاڼي د ګل په داسې خوند نه کوي د محبت له عظمتونو نظار چې د زامنو یې ودونه جوړ شي میاندې په سپین سر ګډا کاندې ډېر مبارک درته د زوی واده شه خو ستا د سپین سر نه قربان شم ابی ښځې د میاندو نه بچي شو کوي تاسو ته راغلی ده غزل یو څو شعر دی له ورکېدو نه په هر ګام د ژوند سندرې ساته له ورکېدو نه په هر ګام د ژوند سندرې ساته زه به درځم ته د کور دروازه لرې ساته زه به درځم ته د کور دروازه لرې ساته او ستا د ښایست نه به لحظه لحظه قربان شم زه ستا د ښایست نه به لحظه لحظه قربان شم خو د ناموس خیال مې د میرې جادوګرې ساته ستا د ښایست نه به لحظه لحظه قربان شم زه خو د ناموس خیال مې د مینې جادوګرې ساته او باڼه دې برنخ دي زلفان دې اواره اواره باڼه دې برنخ دي زلفان دی اوارا اوارا باڼه دی برنخ دی زلفان دی اوارا اوارا لزانه گیر چاپیره تل دغه لخکرې ساته ډېر ښه
ځان غیر چپیا دل دغه لکه شتا او د خایستونو په غمن کې د فریب یاري ده بدل څه د خایستونو د خایستونو په غمن کې د فریب یاري ده نظر د مور خدي خوستر کې د نه هر ساته زبردست نظر د مور خدي نظر د مور خدي د خایستونو په غمن کې د فریب یاري ده نظر د مور خدي خوستر کې د نه هر ساته او د جنگ تابیا مکو ته خو په خاطر د امن توره تیر کړه او راستا په بدن زخرې ساته توره تیر کړه او راستا په بدن زخرې ساته او ډاکټر صاحب شه ته چې ستا پرهیس نه کمیږي زب په آباد ګرځم ستا پرهیس نه کمیږي دوا په آباد ګرځم د محبت نظر په ما هم بختورې ساته د محبت نظر په ما هم بختورې ساته او شیر دې چې پورته ځه برا په فضا کې لکه باز الوزا پورته ځه برا په فضا کې لکه باز الوزا د خپل کور په بنیرو باندې کونتر ساته پورته ځه برا په فضا کې لکه باز الوزا د خپل کور په بنیرو باندې کونتر ساته او اظهار ماتر یو پیغلې وصیت کړلې اظهار ماتر یو پیغلې وصیت کړلې زړه سمندر لرا او اوخ کې ملغلرې ساته دمرو کېدو نه په هر ګام د ژوند سندرې ساته زه به درځم ته د کور دروازه لرې ساته ډېر ښه.